ظالمی اور دی را باندې بل کړه دے ظالمی اور دی را باندې بل کړه دے سن اور دی را باندې بل کړه دے نو داس اور دی را باندې بل کړه دے وا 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 یو زلی بیا وایا ظالمی اور دی را باندې بل کړه دے ظالمی اور دی را باندې بل کړه دے سن اور دی را باندې بل کړه دے داس اور دی را باندې بل کړه دے دې د شاعر محترم په بچو ته وګور کم دا مشاعره لګولې زه پټی ته وګ بدلوم بیا در پسې راځم اوس دی وخت مونږ سره درون خوږ شاعر محترم ډو ناس دی او زه دلته دا ور کوم چې دې درته سو شعرونه وای نن بیم سبا بنیم نن بیم سبا بنیم قسم دې چې نن بیم سبا بنیم ها پرې ته مړ دی خو ما تم پته ده چې نن بیم او سبا نیم دا خو ور چاته پته ده راکا زه شاعر یم شاعر بیم شاعر بیم قسم میں صرف ما تا پتہ چ پاگل دے شاعر روز پورے ناچتی پورے گا سر اس کا خبر هغه د کاکارا روان دی هغه د کاکارا روان دی د سر په وجه بل چي او قسم دی چې بل چي څه څه وبای مور راشه پاتې پاتې ته خلای ته مو به خو پاتې شهرانو غو نوم شرموي چې بیا مو پاتې لکه هر یو ځان نه پرمان کس کر جوړ کړل دا شاعري بس تاسو په شان دی کوي ګم دل ته